خزي چې په منګ سدي حرام دي نو دا حلالي ولي نه ذکر کولي حلالي ډيري دي حلالي ډيري دي نو تا ته لګي ذکر کوي نو څه فائده یاد کوي دو فائده خزي چې حراميږي دا د دري خبرو د لاسه حراميږي دې تفصيل برازي یا د نسب د لاسه نسب کې دسي رشتې جدایې له حرامې یا د رضاعت ثلاثه او یا د مصاهره خیخي چې ورته وایي دغې دلاسه بیا بله فایده دا یاده کوي چې ښځې چې کومې حرامې دي دا په دوه قسمه دي مؤقته او مؤبده وقتی طور حرامي او همیشه حرامي وقتی طور لکه خینه شوا دا پردی خزر چاچی شوا لکه او سڑه داغ خزر پا منگ سده ولی حرامه نکاح کی ده او کده که خاون تی مڑی شی بیازه منگ ده پار حلالی او دیسه پسی بیازه انشاءالله تفصیل بیرازی او باز همیشه حرامی دی لکه مور خور لور ترور او بیدی سیزه ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء او نکاح مکوی تاسو دا غچا سر چی نکاح کڑی پلاران استاسو دا زنانونا دا ولنی خزی دا حرام مکڑا چی استاسو پلارانو سر نکاح کڑی دا دیسی خزو سر با نکاح نکوی چی صرف نکای و سرکڑی گا نا نو بس دا سدا دا حرام دا که نزدیکتی و سرکڑی او کنی کڑی پا هر حال که دا پونگ بانی سدا دا پونگ بانی حرام دا صرف عقدو شو کرن لکه دی پلار دا خز او گوخت زند پار او نکاو شو مخی دوی بیدو ملاو شوی نیدی با مجرد دی نکا سر دا خز دی سڑی پا زامنو بندی حرامشو اللہ اکبر اعظاما و احتراما دا احترام دے دا پلار و دا غت عظیم دے تا گورا دا مسئلہ شریعت کم دا فطرت کم دا عقلوم دا وی کچھ روغ فطرتی چرا سنگ بے اسڑے دیسے خزی تنیجدی کی گی چاگر یو وقت کی دا پلار پا نکاہ کی پاتی شوی سنگ باگی تنیجدی شی نو ذکر اللہ جی دغا زنانو سر با نکاہ نکوئی الا ما قد سلف مگر آگا چی مخ کی تیر شوی دی آن پو خاص شوی دی اللہ برا تداغی مافیو کی خوبیا بنکوئی انہو کان فاحشا یقیناً دا بے حیائی دا ومقتاو سبب دا غسی دے سبب دا غسی دا اللہ دے سبب دا غسی دا چا دے دا اللہ دے او بازوی چی سبب دا دشمنی دے ویدی سی کل چیم سڑے وادو کی دے وی خزی سرو دا خزم مخ کی دا بلچا پا نکاہ کی پاتی شیوی نو دا فطرتی خبر دا چی دا آغا سڑی سر بیا نلگی دا کم سڑی پا نکاہ کی چی دا خز پاتی شوی او ند دے دا خوخی چی دا خز بیا چرت دا آغا سڑی باسو کی خوخی نو دیزی کی غصہ و دشمنی اچھا سر پیدا شو دا اللہ سر خوشو خو دا پلار سرم شو پلارم بدی شو کرن دا پلار سرم اس نلگی ولی یادو بیلی